وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتہ. یو ورو سوال کړی دی چې یو زنانه هغه غسل د جنابت کوي، نو د جنابت غسل د زنانه د پاره کاغه کونسي وي، نو صرف د ویختو بیخونو ته اوبه رسول ضروری دي او پاتې شو کونسي، نو کونسي کولاول په زنانه باندې لازمي نه دي، بلکې پاغي باندې چې صرف اوبتی دي کې بس دا کافی ده. کنارینه کونسي جوړ کړي نو دا فقهاو دا مسله نقل کړي ده، هغه به ویخته کولاوي په غسل کې، او د زنانه د پاره کونسي کولاول دا ضروری نه دي. یو بل سوال کړی دی، وای زمونږ یو ملګری دی داغه ټینشن زیات دی، نو وای داسې وظیفه راکړي چې هغه ختم شي. د دې لپاره بهترینه وظیفه لا حول ولا قوة الا بالله دغه ذکر د ډیر کوي چې څومره ډیر کوي شي. او دویم دا چې د سورته مؤمنون اخري آیاتونه افحسبتم انما خلقناکم تر اخره پورې دا څلور آیاتونه دي، دغه د پزان باندې شفقي یا که خپل نشي کوي بل څوک روزانه درې ځل سحر او ماښام دغه آیاتونه په وایو په شفقوي. بل سوال کړی دی چې یو کس په بل باندې پیسې قرض وي، نو دا غنه غوښتي هغه سره نه وي او دیم پوه شو چې نشته ور سره، به ورته وی چې بس معاف مې کړی نه غواړم درنه، سو وخت پس بیا تی وغواړي، نو د دې څه حکم ده؟ اصل کې خبره ده چې دا پیسې ورته وبخلي نو دا هدیه ده، او هدیه که یو سړی چاته ورکي او به دوباره غواړي نو غوښته شي، خو لیکن دا ډیر ناکار عمل ده. یو د جواز خبره ده، دا جایز دی چې یو سړی چاته یو شی هدیه کی به واپس ته غواړي، لیکن بهتر نه دی. په حدیث مبارک کې مثال ذکر شوی دی، مثال دا دی چې څوک چاته یو شی هبه کی به ته واپس غواړي، دا سه مثال دی لکه بیا د بی د مافي سپېچي دغه کې الټه وکي او به واپس خپل خوري، دا سه مثال لري. یو بل سوال کړی دی چې یو کس باندې څوک د غلا الزام ولګي په دروغ باندې او بیا په هغه ثابت نشي، نو دا چې اسلامی حکومت وی چې د دروغ او الزام په چا باندې څوک ولګي او هغه سره شاهدان نه په دې باندې، نو دغه سړی د تعزیر مستحق دی، د سزا مستحق دی. خو دا په اسلامی نظام کې دا کار کیږي، او چې اسلامی نظام نه یم لکه مثلا نن سبا په اسلامی ملکونو کې بیا هم دا کس چې د دروغ او الزام لګولې دی نو عظیم ګناهګار دی، ځکه دغه عمل ته بهتان ویل کېږي، او بهتان دا په کبیره ګناهونو کې یو لوی ګناه ده.